Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have studied the categories of parts of speech. We have learned two categories of parts of speech, that was open element or open system and closed element or closed system. We have studied their definitions and also we have explained them with examples. Today I'll talk to you about next grammar lecture, that is noun. What is noun? Here we will study what is the origin of noun with its definitions, and also we will say what is the difference between noun and name. سلامونه، سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ ویلي وو د پارټس اف سپیچ یا د کلام اجزاو طبقه بندۍ. موږ لوستلي وو اوپن سیسټم د دې تعریفات د مثالونو سره، همدارنګه کلوز سیسټم د دې تعریفات ترڅنګ یې د مثالونو سره. نن ورځ موږ په یو بل ګرامري درس باندې بحث کوو چې هغه درس د ناون یا اسم دی. په دغه درس کې به موږ زده کړو د ناون مکمل تعریف څه شی دی، همدارنګه د ناون او نیم ترمنځ فرق څه شی دی، او همدارنګه موږ به ووایو د اوریجن یا د سرچینې د اسم په هکله باندې چې اسم یا ناون د کوم ځای څخه لاسته راغلی دی، د کوم لغات څخه لاسته راغلی دی. So let's get start with noun. noun شروع کوو، noun پیلوو. parts of speech لومړنی ډول شروع کوو چې هغه موږ سره noun دی. د noun خپله لغوي معنا په پښتو کې noun means اسم، اسم ته ویل کیږي. noun and name دلته اوس موږ وایو چې noun هم اسم معنا لري او name هم اسم معنا لري، خو د دو ترمنځ فرق په څه کې دی؟ په معنا کې خو سره کوم فرق نشته دی، خو د دې فرق په څه کې دی سره چې noun څه ته ویل کیږي او name څه ته ویل کیږي. دلته اوس وایو چې noun څه شی دی؟ noun is a grammatical word which needs explanation. وی noun دغه اسم چې دی یو ګرامري لغات دی کوم چې وضاحت ته ضرورت لري. What is name? name څه شی دی؟ name is a lexical word which do not need any explanation. دغه نیم چې دی دا لیکزیکل لفظي لغات دی کوم چې کوم وضاحت ته ضرورت نه لري. نو مقصد د دې دا شو چې ناون چې دی موږ سره ګرامري لغات دی چې دې ته خپله ګرامیټیکل ورډ ویل کیږي. ګرامیټیکل ورډ ګرامري لغات کوم چې وضاحت ته ضرورت لري. لکه څنګه وضاحت ته، لکه د ناون موضوع مونږ شروع کړې ده، په ناون کې تعریفونه وایو، د ناون ډولونه وایو، د ناون کې اگزامپلز جوړو، دې ته خپله وضاحت ویل کیږي. نیم ولی لیکزیکل ورډ دی؟ نیم ته ولی یا اسم ته ولی لفظي لغات ویل کیږي؟ په دې خاطر باندې ځکه چې دا کوم وضاحت ته ضرورت نه لري. لکه څنګه چې د ناون موضوع مونږه واضح کوو، تشریح کوي، نو اسم چې دی یا نیم چې دی داسې وضاحت ته ضرورت نه لري. یوازې موږ معنا وایو چې د نیم معنا اسم، خبره خلاصه. نو دا فرق د ناون او د نیم چې ناون و ګرامیټیکل ورډ او نیم لیکزیکل ورډ و. لیکزیکل ورډ معنا لفظي لغات. راځو دغه ناون چې دی په انګلیسي ګرامر کې دا د کوم ځای څخه لاسته راغلی دی، د کوم لغات څخه لاسته راغلی دی؟
Noun is taken from Latin word nomen, which means a name. Noun د لاتینی لغات نومن څخه اخیستل شوی دی. دا نومن خپله لاتینی لغات دی چې د دغه نومن معنا چې دا یو اسم ده، a name دی، یو اسم. نو ناون خپله د لاتینی لغات نومن څخه اخیستل شوی دی چې د نومن معنا موږ سره a name ده، یو اسم. ښه په تاریخچه باندې هم پوه شو، په سرچینه باندې هم د ناون پوه شو. موږ راځو یو کمپلیټ مکمل بشپړ تعریف د اسم لپاره وایو. هغه تعریف یې داسې دی: Noun is the name of thing, place, person, idea, animal, quality, quantity or action. وای دا اسم چې دی دا موږ سره خپله نوم یا اسم دی د څه شي؟ د thing، د یو څیز اسم دی موږ سره. څیز کې څه شی راځي؟ لایک فار ایگزامپل کیمرا شوه، بورډ شو، همدارنګه ایټي سیټ شوه. نو دلته ما لیکلی دي چې thing د پاره ایگزامپل بوک، دا په things کې راځي، په شیانو کې راځي، په څیزونو کې راځي. places راځي په دغه ناون یا اسمونو کې چې موږ سره places کې لکه کابل دی، افغانستان، امریکا ان ایټي سیټ شوه. person دی، په دې کې اشخاص هم راتللی شي په اسمونو کې، مختلف اشخاص لکه ما دلته لیکلی دی خان، جان، علي، همدارنګه نور اسمونه. په دې کې آیډیا هم راتللی شي، آیډیا کوم چې خپل فزیکي بڼه نه لري، لکه مثال پیس، صلح، هیپنس، خوشحالي، همداسې نور. په دې کې انیملز هم راځي، حیوانات هم راځي په اسمونو کې، لکه مثال ما مانکی لیکلی ده، مانکی مینس شادي ته ویل کېږي. په دې کې کوالټي هم په اسم کې شمیرل کېږي، کوالټي معنا کیفیت ته ویل کېږي، لکه آنیسټي، آنیسټي مینس رښتینوالی. کوانټیټي، کوانټیټي دې کې هم راتللی شي، کوانټیټي معنا مقدار ده، لکه کیلو، لیټر، همدا شانتي نور. اور اکشن په دې کې وایي، اکشن هم راتللی شي، او عمل راتللی شي چې د عمل لپاره بیا بله موضوع ده. پلینګ، پلینګ معنا لوبې کونه، چې هغه موږ سره بیا جدا موضوع ده، په دې باندې بیا ډیر بحث دی، خو تاسې اوس هم دومره زده کوئ. دا د ناون کمپلیټ بشپړ تعریف. موږ چې کوم خبره کړې وه د فنکشنز په هکله باندې، نو که چیرته تاسې په یو جمله کې یو لغات مو ولیده چې هغه په دغه لیست کې د یو څخه هم شامل و، که په دې ټولو کې یو دانه هم و د دوی څخه، نو ته پوه شه چې دا اسم دی. که هغه تا سره د شخص نوم و، نو ته پوه شه چې د دغه لغات د دغه ورډ فنکشن تاسې سره څه شی دی؟ دا از ناون دی. که هغه چیرته په انیملز کې و، که هغه همدارنګه په دغه برخه کې و، نو تاسې پوه شئ چې د دغه لغات فنکشن تاسې سره ناون دی. ناون ډیر زیات معلومات لري، دا لنډ خلاصه مقصد یو. نورو معلوماتو باندې به انشاءالله په راتلونکي ګرامر کلاسونو کې به بحث کوو. سو دا وه زموږ د نن ورځې موضوع د ناون د اسم په هکله باندې. تر بیا ښې چارې، خدای په امان.